Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shuruq panamad akhlechi bahun ke mehruban al-Azim Jarid Iqbal de program Swabi Times Khalaq Sa Wayi sara Nashir Adi Pachewa ki ulariu Gawai Zatmando nan da Khali Ruazda da Khali Pahas bandi Asim dal ta jirashi ya da topik bilkul jami Nari sawa jara sik sawa jaki di shi dal ta ki da khalq daun ta pusu da ku Ta sarawan Khali Zali jari sa du Raja chi uguru chi asal wajda sara Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. زمان من کو باسط تے بیٹھے پہ دوڑے آخکار ہیں جب زمان بیٹھے پہ کچھ انہوں دیر مسئلی بھی اور زیادہ تر منگل دے دا ہفتے اور اتوار پہ دیر زیادہ مسئلہ بھی زیادہ جیتے میلم لگی اور دیر علاوہ دل دے جنجو نہیں اور ٹرانسپورٹ دیر زیادہ تے تاس جی رہو ہے دلتا سو جوانے دا اٹھے پہ دلتا کی دیر زیادہ جان لے جی بس دا خدا ہو جی کی دی شیل دا ہفتے اتوار پہ زبانے دلتا میلے لگی ابھی مسئلہ دا بل چیز ہوں گا روڈ دیر زیادہ تنگ ٹرانسپورٹ دیر زیادہ دے روڈ دے روڈ چیئے ہیں نو دور گاڑی رازی روڈی نا دگا دے ٹرانسپورٹ روڈ دے روڈ دیری کی دا مسئلہ جی بسم اللہ الرحمن الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دو دلتا دا شکم دے رضا کی راکو میلے گا دینا ٹیمے زیادہ رکڑے دے وہ ٹیمے زیادہ چکم زیادہ رکڑے دے آگا دیر لب دے دا آگی لکھا کی دا کور کی نا ٹیمے نا پکارش دینا دیرون نا بھی پاس ہے اور دینا کلاو زیادہ رکھی چھتا خواہ کرتا کلاو زیادہ رکھی یہ ٹیمے تا کم جائے والا زیادہ رکھے ٹیمے دن مریر زیادہ رکھے دا کہ کتاب سے لوگ ہوئے دن زیادہ رکھے زیادہ لگ دے دا کہ زیادہ خوشی دا 500 کالو رے رمیان مشران اڑا دی تا پتا دا میلا بدا دے کی دا نن دا میلا نوی کلی ترسی دلی را شی ویڈے ترسی دلی را سنجی تا سوی دی زیادہ پکار دے دینا علاوہ دا خلق اسے پر جوڑی خلق نم پکار رہی چی بھائی جلتا ہے پر روڈ بائنے کیلئے خپل چکم روزتا روزا والا خلق راگل ہے آغا سایت طریقی خپل روزگار سایت طریقی دن میں نکی رزائے گو چی بھیلے کم زائے رہے ہل طریقی رہے ہل طریق کم زائے گو خپل کارگار کئی اور دا چکم پر روڈ بائنے ناسی دینا خوٹے گدار پیسے نہیں گنا مو خپل کوشش کو چی زمان کار ٹرپک سر دے مو دے کدا سر سکا دیش دے مو کار ٹرپک سر دے مو خپل روڈ کلیر ساتو مو چی کم خلق پر روڈ بائنے یا پر پاک مو گتو جا آخوائی ہوتا مو نرشے عاصم بھائی چاہے عاصم بھائی تاف سوائے دے دا میلا کولا پر روڈ بائنے دا دے بارا کی تاف سوائے مو گا دے بارا کی دا بھائی جی انتظامی ہے تا دا خواست ہے چی کم سے کم دا روڈ دا پاس دا کم خلق تے کم سکولیوں تا چھوٹیاں نیشی دا مجموعان تکلیف دا خلق دا تلورا تلورا پر انتہائی تکلیف تے او زیاد تر زمین گا چی کم دیگا دا گو رہے دکانداران دی کم مارکٹون ہے دی مخی دا ٹول میلے والا ناس تی نکو نور دکانداران دی ناغی من تا تکلیف دے زمین گا گاک نرازی من گا پکا ہوں برازی او دی وی چی کم دینا من گا کمیٹا والا دا گا والا من گا ٹکسون اخلی پیسی اخلی من پیسی ورگو من بدی زک ناس ہو اکثر پکے دکانداران والا کبا والا یا دا میلو والا جی کم دینا دی پکے بل سر جگڑ رائشی مومو انتظامیت دا خواست کو دا کوشش کو دیو کی چی لگا دیدہ پار متبادل یا لویز ویور کی چی لگا دا خلق دا سورت تکلیف تا یا پروڈ بانے یا دی عوامو تا یا دی مارکیٹون یا نور کاروبار نوالو چی دی تا دی پا عام دکانداران چی سونے دی طول کاروبار ادری گی دی میلے پارت بانے دکا چی شاہ تا سخکاری نا مارکیٹا او زیدی مخ تخپل چی کم دا طول یا سبل سگندون آخوا دی خواہ لگولی آغی زیون نگولی درمنو خبری شوی و خبرم دا شروع دا چی دا میلہ طول پر روڈ بانی دا دلتے و ملگری گاڑی درو لے دے پر روڈ بانی اولاد دے دینم تا پوسکو چیرہ روڈ بانی خلق تا تکلیفی اور دا اٹھر پر جام کی گی تاسو پر روڈ بانی اولاد دے تاسو سوائے تاسو دا کم لے لگے را مہین جیرہ پی خبری ہوا پی خبری ہوا نوم سلے نوم پازل لے نو دا خاری میلے تر آر میلے را سے آو جیرہ میلے پر ادرادو میلے تا دارا تو وہ ہے چی دا پر روڈ اولاد ہے نو وہی اولاد ہے نو بس جی بلا میلہ دا میلہ پر روڈ دا کنا آو جی میلہ پر روڈ دا بس پر روڈ منگ دا ٹیکہ دا ٹیک سلی او پر روڈ منگ والا دے سورا پیشی ورکا ہے چانہ سو چانہ ایک سو پچاس چانہ دو سو مخ کے بام سور کو زیادی پر گرا گلی را نا جی زیادی خونہ رمدہ ایک سو پچاس سو مخ کے مغشتے ہو سمخ لے او کچھ دٹلے پر کوالا باندے را شیدی پرچہ رکی آو جی پرچہ رکی دگا پر کے علاوہ ہی دگا علاوہ جی تا سو ہے جی دا پیسی تا سو نیم سل ورکوے نو روڈ ورکوے او کچھ میلی ورکوے نو میلی والا ٹیکہ دار دا یو نیم سل مگنا ٹیکہ دار لے دا نوڑے چکم دی روڈ والا چکم دی دا پولی سکھ لے اگر رو رو چیزا پر گاڑی کی کھینم او کرائی ورکو ما مالا بس سیٹ راکی کے بنا راکی آو جی خام خوابت در کی تالا سیٹ راکی تو ولی پر روڈ ولاری پیسی ولی ورکے نو بس زالتا میلہ کی دان نظر نشتا جی کنا खुशियों से जुड़ा कोई भी त्यौहार मीठे के बिना अधूरा ही लगता है। शायाने शान स्वीट एंड बेकर्स आपकी खुशियों को और भी मीठा बना दे। मजेदार मिठाइयाँ, खस्ता बेकरी, फ्रेश केक, स्पेशल निमकोस और गर्मा गर्म समोसे। शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए मिठाइयाँ ऑर्डर पर तैयार की जाती है। मयारी बेकरी और मिठाइयाँ खरीदने के लिए तशरीफ लाएं। शायाने शान स्वीट एंड बेकर्स
مال لارا کرنل شیر خان کلے سوابی. مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں شاہ فیصل 0313-8052-999، شاہ حسین 0313-616-6228. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دے خمین و جدار چیو خمین سر دلتا کے دور زین اشتہ دا چھوک چکم دے دا یوڑو کے دے بل جمون دا زی چکم دے پا دی کے دار دیوال جوڑ شوی رے تراغ میلے ڈاگے پورے نکو پا چوک کیو گاڑیو دے تک میلے ڈاگے پور دا ٹول دا غیر ٹرپک جام شو دلتا دا ٹرپک دا دا رکشو مون تا دے زیاد تک لیتا دلتا کے دا دی زین اشتہ دا دی اڈم اشتہ رے دا پلین کوچونو اڈم اشتہ رے پروڑ با ملداری پا دے وجہ باندے عوامو تم تک لیتا دے دکانداران تم تکلیف دے ممن دے حکومت تا دے کمیٹے والا تے بالخصوص وائی چھ دیل زیور کی دیل یو اڈا جوڑے کی چھ دا روپ تے خالی مپدے کے باکو پیادہ زنا نزی ناری نزی ناری تب ہم تکلیف دے اور دے نور خلق تب ہم تکلیف دے قدر منو دے وقت دا میلے چھ کم مین کانٹریکٹر دے کم ٹیک دا دے جہانگیر خان ناغی منگ سر اولال دی داغی نا تپوس کو چھ دا کمی مسئلے ملگرو بیان کرے چھ یار زی نشتا دے زی اشتا دے خٹی دی پکی اوبو دی پکی اور ٹیک دا دے منگا پیسی دی منگا پار زی نشتا تا سو ہے جہانگیر خان السلام علیکم دا ٹولو نمخ کے زب دے ٹولو دا خبر چھ کم کڑے دا دے خودے رخ کل خبر کڑے دا چونکہ ما پا دے بانے نن ٹی ایم او سیب سر رخ پلم خبری شوی جی دا ایشو چھ دل تک من جوڑا دا میلے ترخت نا دا جوڑا دا مونگ تا گورنمنٹ را کڑے دا نو مطلب دا رہ غیر پارا پراپر زی پا کارو و مونگ تر نشتا ماننم دا دیر پارا تاسو دے سائٹ باندو گو رہ دے کہ دولال زیم نشتا دے ناس تا داخل اگر زمون خالق تے دل تر آگلی ٹک دا مونگ با تخپل پیسے پا دے بیس باندے آخلو چی دل تا مونگا ٹیکس جمع کو خواہ آئی حالات دا دی چی دا وہ بوپا کی ولاری دل تا دا خلق دا کتو شان نشتا نو دا ادری دو یا دا روزگار یا دا غریب سڑی را پارا دل تا دا ناس تے زی مناسب زنہ گنم نو دا مونگ تے ایشو جوڑا شوی را چی روڈ غالی لحلق تلی رے حلق بار بار دا خبر کی ٹیکہ دار ماننم تی مو سر خبری شی پرون ول جواب استم تلی ما خواغی نو سر پا دی بان چکن بیلنس آتی نو دا غکی آو چی زمونگا منتلی کم ٹیکس چارجز جمع کی گی نا غکی ٹو ڈیز مطلب لیٹ شی نو بیا پر ڈے پا مونگ مانے 2% ایک سا پائن عمر آزی نو مونگا دا خپل غالی نا خپل دا غکو خل کو سر خپل لگو کچے مون تی مو تو ہوئے چی مون لسا بلیڈ رو لے گنو نشتا دے کمونگو توی چی دیو بورا پارا سغمو که اغیی مرالان که بیگا پا دی بانی سلور گینٹی اغیو چی مون کار کرده خو که سلور گینٹی پا دی کار شو دا بدا سی نوا در کناستو کابل بوا در روزگار کابل بوا مونگا خال کو پا مجبورن مون بار کرده پا دی وجه دل تا دیران جوڑ دی جی دا چی را چانا پلیز باندی اغسط ایوان کتا سو دا چک که کنن دا کومیٹای که دا ریجسٹر نرا خو بس آغا گورنمنٹ تا آغا خپل ٹیکس اخ لیا مون لخپل پراپر زی نرا کی دا میلے چی کم ٹرم کنڈیشن دی آغا مون تا ندی ایلاو کنا بل دے سر دا میلے پا دے بانے خراب را چی خواہ کیو سر یو ایلیگل میلے لگی دا پرمولو میلے لگی چی آغیر نا ٹیکس تا نا سوک باون دی پاوی بانے نا ساغیر تا چارج تا بس یو بدماشان خلق را غون شیر دا آغیر تیو موسا چکو نکو ایوان چی مون پی ڈی سی تا تلی یو اے سی تا پی تلی یو دے خواہ تیو موسا ما تا کلوی چی جرگا منتو کلوی سوال او دا دی جی دانن پین زمش بگم امیاشتا سر ازم نرا سگینٹم نا مونگو تا پا درخواست بان استڈی شو پا جرگو تا استڈی شو ہونا ٹیو مو سیکشن واغستو نرا گورنمنٹ آ پاکستان سیکشن واغستو نندل تا زمون ڈی سی ایسی سرا للو اگی اجزان کی خواگی ویچی ٹیو مو او ٹیو مو مونگ تا ویچی جرگا دا دا دی دا دی دا حالات تیجی تاسو گو رے کدی خلکو سا خبر کڑی بلکل تاسو غرزا یا موزو آم چی تاسو سر مرستو کے پدے کے دیر آواز یو زیت ورسی چی دا ٹرپ ایک والا دیر زیاد بیزتی کی جی حد گاڑی چی کم گاڑی وی کنا غیلہ دیر زیاد بیزتی کی غیلہ 300-400 چارجز کی ور کئی او یوم نا دو پیرے درے پیرے دو بتا تو ان دوم نبی زتی ور لو کی کنا جی چی لٹاٹ لو لطا ور کی سکیل تی او سی او لکا دیر زیاد خو بیا مغی مجبوری دخپلو بچو لسولی در رزق اللہ تیو کچکول خور کنو پدی خاتو کی جوڑ کنو مونگ صرف دایو درخواست کو چی ستاسو پا تاون سرا ستاسو پا مرست سرا زمونگ دا خبرا زمونگ در غریب عوام زما دا تی دا میلے دا چی کم کسان دی دا زما دیر زبردست نزدی خلق تی خو چونکی دی تا غم خوشی نہ ملاوی گی دیر زیادہ مشکلات تیو تا چرتا پی ٹرپک والا راشی چرتا پی چی کم دے ایسی راشی و چرتا پی کم دے بل او ایسی دا دیر پر رانا گا چی دے میلے گراؤنڈ کی ولی دا دیر آن دے ولی پک داو بدی او دا ٹیکہ دار دا پارا ہو پکی جی منگا پک زان لخپل کرائے بانے یا کٹونا یا رکور رالو ٹک تا دا بورا پار زمون سا نظام نشتا دا وڑو بورا پار دل تا جی سا نظام نشتا کنی تا سو گو رے چی کمی ای اکشن کی کمی میلے ملاو دی کا سوابے دا ٹوپے دا جانگیری رہے کی پراپر ای کمرہ دا پراپر باتروم دے دل تا کی جی اس سشی نشتا دا دل تا کی دا پولیس والا راشی اگر دا تبی پاس دا زمان ہے خواہ خطر پک والا راشی دا پیسے راک دا زمان ہے خواہ روڈ پگار اینچے والا راشی دا زمان خودود دی دا
او دلته کې د خټو د ګولې د هر یو شیز مساله ډیره مننه او بل خبره زړوان دي کوم دلته جمو ته نن سبا یو بلن مین ایشو راغله چې کسان مارکیټ ته کسان مارکیټ راغله جی راغی زمونږ ملمانی دي زمونږ ډپارټمنټ والے اګریکلچر ډپارټمنټ زمونږ خلکو ریلیف ورکړي او چونکه هغه دلته راغلي دي ټی ایم او سه په تصرف کوټانه جوړې کړې دي کوټانه نشته وته پراپر سزه ناغه زما زما غستر خپل کوټانه ما استعمال کې نشي راوستل ځکه چې کوټانه داغه د استعمال مطابق برابر نه را او خلکو نه په زور ځای خلی نو روزانه جګړې جی دلته ګوړې والا چې کم به سړی به 50 بوره 60 بوره سیل کو هغه جی 10 بوره 15 لراغه ولې چې کسان مارکیټ دوجی شو ډیر مننه دا او جانګیر صاحب اخیری خبرم زمونږ دغه را چې څنګه مخکې کسان وي وسم او جانګیر بھائی مو چې دا ټیمې زمواري دا پکار دي چې پیسې لی او ټیکس اخلي او دغه نو پکار دي چې دا هغه سہولیات ورکی کم چې دی یاد کړل امید ده چې تاسو ټول کم مرګري چې ولال دي زموږ چینل به سبسکرایب کړئ دا خبر به ورسې زیات نه زیات شیر کړئ او واغمنو ته زموږ دا خبر ورسې دا نننی پروګرام ثوابی ټایمز د خلق سوی سراز جاوید اقبال او کیمرامین عرفان الله تاسو ته اجازه ته ډیره مننه وسنه